د مهربان خدای پر سپیشل نامه کابل نیوز درنوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې ښه ورځ ولرئ درنوریدونکو ولسی جرګې پرون لغه کمیسون چې د حکومت پر کړنو باندې د څار کمیسون نومیږي او د ولسی جرګې د کمیسونونو استازي پکې دي نو د خپل شپږ میاشتنی راپور نه پرده پورته کړه او ویل چې کابو یو میلیونو چبان دی یو میلیون جریب ازمکه په افغانستان کې غصب شوی ده او په دغو غصب کې تقریبا 15,000 غصبین لاس لري او دا یې هم ویلی چې ښایي په دوو میاشتو کې دغه غصبین افشا شي او نومونه یې واخیستل شي نن پر همدې موضوع بس لرو له دې وړاندې هم په 2010 میلادي کال کې د کرنې وزارت په اډانه کې د ځمکو د په اړه یو کمیسون جوړ شوی و یو اداره جوړه شوې وه چې د هغې ادارې هم دغه دنده وه چې دغه غصب شوې دولتي او غیر دولتي ځمکې وڅېړي او غاصبین یې په ډاګه کړي او هغه ځمکې بیرته د حکومت او د خلکو په واک کې ورکړي نن پر همدې موضوع بس لرم چې آخر دغه غاصبین څوک دي په دې لسو یولسو حتی دولسو کلونو کې د غصب او غاصبینو نوم اخیستل کیږي یادونه کیږي خو هیڅکله د دغو غاصبینو نوم نه دی اخیستل شوی چې چا او څنګه دغه ځمکه غصب کړې ده یوازې رسنیو په دې وروستیو کې دغه راپور خپور کړ د څو محدودو کسانو چې دغه کسان هغه کسان دي چې د ځمکو په غصب کې لاس لري اوس نن به وګورو چې ولسی جرګې هماغه کسانو باندې اتکا کړې ده که نور کسان هم یعنی نور غاصبین هم پیژندلې دي چې ځمکه یې غصب کړې ده له ما سره میلمه ده د ولسی جرګې غړی او په جرګه کې د دغه کمیسون یعنی د حکومت پر کړنو د څار د کمیسون غړی ښاغلی اکبر ستانکزی په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ ستانکزی صاحب ستړي مشئ ښه راغلاست مننه له ټولو نه مخکې د کابل نیوز لیدونکو او کارکوونکو ته خپل احترامات او نیکې هیلې وړاندې کوم سنځای صاحب ستاسو راپور بشپړ شو او ستاسو فکر کوم چې دوه میاشتې نوره هم د دغه کمیسون موده وغځېدل شوه تر څو چې هغه کسان افشا کړي ولې دغه کسان نه افشا کیږي علت یې څه دی رسنیو خو تر حده پورې افشا کړه چې څوک په دې قضیه کې لاس لري ولسی جرګه ولې په دې برخه کې ویره لري تاسو ته معلومه ده چې دغه درې لسیزې سیاسي او نظامي تحولات او دغه بحرانونه موجب سلسه تر څو پورې په غیر قانوني شکل د دولت او نورو شخصي ځمکې د خلکو د زورورو یا زورمندانو لخوا نه غصب سي غصب څوک کوي هغه څوک کوي چې هغه زور یا پاور لري غریب بیچاره مسکین سړی غصب نه سي کولی نو کله چې دغه موضوع په ولسی جرګې کې هغه سوله خوشبختانه ولسی جرګې وکولی سوی یعنی د دغه نظام د راتللو په هغه کې اولین ځل لپاره دغسې یو کمیسون جوړېږي چې هغه هم د اساسي قانون د ناتمام مادې سره سم دا کمیسون جوړ سو د څار کمیسون د حکومت له کړنو نه او بالخصوص د کابل د ښاروالۍ د انکشافي پروژو نه باید نظارت وکړي او تر څو پورې وګورو تاسو ته بهتره معلومه ده په افغانستان کې یو مشکل ده نه ده صرف دغه خلکو غصب کړی ده مشکل دلته دغه خلکو غصب کړی ده دوی ځان ته یوه هیله یا یو اسناد لاسته راوړي دي یو اسناد جوړ کړي یا جعلي قواله جوړه کړې ده دغه جعل قواله اوس په څه به ثبتو اوس تر څو پورې موږ دغه محاکمو ته ورنکړو هغوی په مغزن کې ونګوي سایه دا سفت لري نه لري ته وګوره په افغانستان کې اوس د سلو کلو مخکې قوالیم جوړ سي دېرسو کلو قوالیم جوړ سي یو څوک د صاحب خپل کور کې ناسته بله قواله پرې جوړه سوی تېره سوی دغه مشکلات په افغانستان کې شته د ده لپاره موږ ونهسو کولی پرون څه موږ د کسانو نومونه واخلو سه غاصبین دي تاسو وګورئ په دغه کوم راپورونه چې موږ ته د وزارت زراعت لخوا نه او نور وزارتو لخوا سره رسیدلی دي سه هغه 1,299,000 او 300 جره بزمکه غصب شوی ده هغه هم د 15,800 درس کسانو له خوانه او هم دشه کسان چې د کیسه موږ وکړل موږ سره لیستونه پراته دي نمونه لیکل شوی دي خود د لو لپاره سره نظر د قانون اساسي 15 ماده د سطر 2 پورې موږ نسو کولی چې د محکمې یا مثال په صلاحیت محکمې له خوانه دوی مجرم نه پیژنس کوس موږ دغه بحران ایجاد کوس وای شو مثال پلانکای دا موږ سره تر کوم چې پورې دغه هغه سندونه سم خپل مطالعه کړی ځکه په کمیسون کې مامین د کمیسون یم په د کمیسون په د لیستو کې وګوره کار یو زوراور کړی دا خو نوم یې دی او چاره مسكين ورکړی ده څه کیغه ته بیا 15 شپږ جره بزمکه منلی نو تاسو خپل ځم هغه زوراور نیولای د دې ځمکې غاصب غزوراور دی که هغه مظلوم دی نو اوس د دل لپاره موږ پرون نس کولی
سیاسی نمونه پشکو پدر اختری است دو راتلون که دو میاستو کی پری او گرو سه دغدغه سه دغدغه کس شاته توگ ده پینزل زر و نت سبند پینزل زر غصبین چی دی در طول زور واکندی عجبا خودال تا داشته که چرت زور واکن و سینو سنج بدی ولی سی جرگه ها غ واسپی ورسی که چه دوی پداق کلی دست ولکی که چه پخپل پولیسی جرگه که هم داغ کسان شده گوره مگه طریق وقت پوره س دقیق داغ اسناد مگه مطالعه نکود زکه پینزل لزر و اتسا و یاو دیر دوسی دیر غتی دوسی دی او پوش پاگو میاش که دده کتل دیر مشکلو او در حالی که سپافتی که مگه دو گونده لرو هغه هم بعضی وکیل سایبان لاتا مجالس ترازیم نه نو بیا هم مگه خوش بختانه او توانی دلو سو داغ ارقام داغ اغس بس مکتلاس تراوری دی یا وقت لاس تراون او بلا غت لاس تراون دی مگه داده سه دغ هغل غاسبین لپار یا مشکل بلا مگه دلو دسه مگه ده غاسبین لپار دسه قانون نه لرو سو یغوی باید سرق مجازات سی مگه او کول سوسیا وتر حد قانون جوړه کو سترڅو پورې آینده دغه مشکل د زمکو د غصب خلاصې ترڅو پورې قانون کې دتم هغه مغی کړی د څومره زمکه باید غصب سي د څومره کال لپاره باید اس شخص بندي سي او بل مهم موضوع دلته د سمګه په دوه باندې او پی ګوسه 15800 یو دیش نه پاره کې یو څوک د 22 غصب کړی د نیولې د دولتي زمکه مګم یو شخص په هلمند کې سه هغه شپږ 15900 جره زمکه غصب کړی ده ګور فرق دیغه یو بسوی دو بسوی او دی وجرب او د هغه کس 15900 جره به غصب کړی دا باید فرق یوسی همداشان په بلخ ولایت کې د زوراکان لخوانه یو شخص 15900 جره به زمکه غصب کړی دا ایا دغه 15900 راځو ستنه زې سبیا واړی کلرو اجي صاحب مسافر له ودخل سخر المصرف لري کې دا اجي صاحب سړی مشه مهربان السلام علیکم علیکم السلام سلام ستاسو لیدونکو ستاسو مل مکه دوړو ته سلام علیکم وعلیکم السلام زاج مسافر د وڅخه د خبرې کوم میرا بني مسافر صاحب دا خبر ډیر خوشاله شو چې دا خبر مو چې د پارلمان خو یو کمیشن جوړ شو کاش کدا کمیشن دا و پارلمان د جوړېدو کې جوړ شوی و خو سم نه وخت ده هم دا و چې دا د وکیل صاحب هم به دې کې غوښ کلات لري آیا کچیر دا معلومه شي ثابت چې دا حاضر ده که فرواري ته معرفي شي او کثر نوم نوم به شي آیا که دا زوروا کې د پلور مقامونو کې د دولت آیا هغه د څوکۍ نه لري شي فرواري ته معرفي شي او کثر په نوم استفاق کوي د جواب غواړم ډیر زیات مننه کوم مسافر صاحب سنځه صاحب مهرباني لختي هم له غزور وکړ سره به تاسو څه چلن کوي دغه د منګه بدو میاشت نور یعنی ولز بدو میاشت نور هم تمه وکړي چې دغه غاصبین نمونه په ډاګه شي بیا څه هیله شته چې لختي هم دغه غاصبین چې تاسو مخ کې ویل چې زور وکان دي زور وکان نه هغه کسان چې نه پر دولت باندې او یا هم پر حکومت په دولت باندې خپل حکیل دي کېشته څنګه به زور ورسی کې محاکم او یا ستاسو دغه کمیسون ګورم مخ کې ویل سمګ مخ کې داسې او هغه د تنه درلود د قانون نه درلود د سمګ د غاصبین لپاره سدوی به څومره مجازات چې په نظر کې ورته ونیول شي اوس خوشبختانه دغه طرح جوړ کړ سپورتلون کې یعنی څو او افتو کې به دغه دغه طرح د قانون تصویب شي هغه مجازات ته تکل سوید او بل دا تاسو ته معلومه د قانون اساسي لمخنه حکم مسولیتونه سموک ته دی موږ په دې باندې کوشش کوو چې دغه کسانو سو وخت په غصب کې لاس لري او هغه خلکو ته اروپي زنو نور خو د لدن اضافه اخوته د ترانوالي او د قضا کار ده او ترانوالي قضا هم مخکې به داسې هغه کوس موږ مثال د مورید کې کوم قانون لري هغه قانون هم ورته تصویب وو نور نو هغه د موږ قضایي کو چې غصبینو لپاره سکه سماج ذات یا حکم اوس موږ د قانون طرح جوړ کړی د په اتل زکس موږ د اساسي قانون مخنه او د داخلي دندو د اصول مخنه موږ باید د طرح جوړ کړو اتل زګونو کمیسونونو ته واسطه سیغوی خپل نظریات کې ولګي چې په دې کې وړاندیزونه لري چې کې زیات کې چې کې کم کو نو موږ اوس د طرح جوړ کړل په تقریبا په شلو مادو کې او څو فصلو کې موږ جوړ کړل دا سب لپاره سکه څومره سزا په دغه قانون کې ټاکل شوې ده یعنی بند یا اعدام یا څه شي د سلسله یو ملون زبکه تر اوسه پورې دا طرح نه هیڅ نه ده تر وخت موږ نس کولی سیانی وایي چې دا قانون ده په وخت کې صدا د ولسی جرګې له خوا تصویب شوی موږ کولی شو د قانون په دغه طرح کې موږ یو شی وخت کړی چې دا یو ملون په ارزښت باندې زمکه غصب کړی مثال 15 کاله به یو ملون افغانۍ په اندازه کوم زمکه کاغه ځکه چې تاسو وګورئ چې 22 زمکه د یو ملون افغانۍ نه جګ قیمت ده او د شی جوړ کې د 3 جره بده د یو ملون اندازې ته مثال قیمت رسیږي په دغه خاطر باندې موږ یو د سی نغې کړی ده مثال
یو میلیون چا زیاته زمکه دی یو میلیون غصب کړی هغه په 15 کال کې کله مثلا یو میلیون زیاته مثلا غصب کړی دی غلو پاره به مثلا لحس کله تاسو هغه مترکلی شي او هغه څو کال سره زې جلبه دار چې دغه طرح به ورسته لدی چې دغه قانون جوړیږي او ورسته لدی چې کسان یعنی غصبین غصب کوي پر هغه باندې به عمل کیږي که دغه 15000 او سباند 15000 غصبین چې پر دوه باندې هم عمل کیږي نه تاسو ملوس قانون کوم تشویش توشیش در حساب جمهور لخوانه دغه کسان سپ غصب کړي غل ځکه مخکې موږ د غصبین لپاره قانون نه درلود دغه کوم کسان زه 15000 او 101 د نفر دي سپ دې کې ثابت چې دغه پلانکای غصب ده د به د قانون مخې نه مجاز دي ډیر زیات مننه کوم جنرال صاحب ازرل مون سره په لیکه کې د جنرال صاحب ستړي مشه خره غلاس پختنه دا مطرح کوم کته سره تو چې د غصبین څوک دی پر دوله سو کلونو کې ولې د غصبین دغه غصبین څخه نمونه وانه خېستل سر ویره په کوم ځای کې چې ولسی جرګې کې کمیسونونه هم جوړیږي همدارز د کرنې وزارت هم یو اداره جوړوي خو تر ننه پورې دا ویل کیږي چې غصبین ولې غصبین نه دی معلوم چې غصبین څوک دی عرض سلام و ادب خدمت جناب شما خدمت وکیل صاحب و بینندگان محترم تلویزیون کابل نیوز و علیکم السلام صبح در یکی از رسانه های دیگه هم رسانه های تصویری همین موضوع رو ما بحث داشتیم بزرگوار ما موضوع غصب زمین یکی میگن غوغا را حال برپا کردن که افشای نام افشای نو یک جوالی هم میفهمه یک سقه میفهمه یک راچوان هم میفهمه افراد تحصیل کرده و متنفذ و مطبوعات را بگذاریم کنار مردم افغانستان میدانه که غاصبین زمین از ارگ ریاست جمهوری شروع شده از معاونین رئیس جمهور شروع شده از برادرای رئیس جمهور شروع شده از غاصبین زمین در پارلمان چشته وکیلای پارلمان است وزیرا است اونمو حتی پارسال پرارسال امی وزیر چیز آصف رحیمی برادرش کدی اونو یک رئیس از او شلاس و لنگواس و کدی زو بچه چی آمده بودن زیر بند قرقر رسید و اونجا آوار کردن هزاران وصلنده نیاله که در تای چند سال گذشته شانده شده بود را میخواستن اون اجاره بده با موترفروشای کمپانی غاصب زمین شطور گفت گردنید کج است گفت کجا راست است که گردن ما شما توجه بکنید که 1.2 میلیون جریب زمین تا 12 سال گذشته غصب شده غاصب هم معلوم است زمین هم معلوم است نامش هم معلوم است مشخصاتش هم معلوم است پدر و مادر و اصل نسبش هم معلوم است وزیر است وکیل است جنرال است آدم زورمند است من همین از وکیل سپرسان میکنم که همی وزرا همی وکلا همی جنرال ها همی جنگسالار هایی که غاصبان زمین است همین را شما چه مکانیزم دارین برای دستگیری از اینا پلیس بگیره قاضی سرانوال لایش میکنه سرانوال بگیره قاضی لایش میکنه بند نیشکر سر کرد چشک خود از دم میره و همگی در این باند مافیایی در این سیستم چور و چپاول شریک پس هستن. جنرال صاحب شما ایره میگید بر سبب یک سوال مطرح میکنم جوار صاحب که پس شما ایره مطرح میکنین که گویا ایجاد همچو کمیسون ها یعنی درد را دوا نمیکنه هیچ کمیسیونی تا 12 سال گذشته دردی مردم افغانستان را دوا نکرده بلکه یک هزینه اضافی بوده یک بار یک پول اضافه‌گیری از خزانه یا از کیسه‌های خالی مردم بیچاره افغانستان گرفتن باز اونجا صفی و کمیسیون کردن شما توجه بکنید وقتی قانون اساسی ما نقض میشه قانون اساسی ما از رئیس جمهوری شروع میشه تا پارلمان و تا وزیر و تا وکیل همه او را نقض میکنن او مورد اجرا قرار نگرفته چه ضمانت اجرایی دیگه وجود داره که این کمیسیون ها و این کمیسیون ها یک ساخته شده اینا در کجا رسید اینا را کی فهمید و از طرف دیگر جناب بزرگوار شما توجه کنید به جنگل های کنر شما و چور و چپاور جنگل های نورستان و کنر و پکتیا شما توجه بکنید به قاچاق اشجار کریمه شما توجه بکنید به قاچاق آثار تاریخی ما شما توجه بکنید به چور و چپاول معادن ما شما توجه بکنید کدام شه بگوی بزرگوار مردم افغانستان کارت به استخوانشان رسیده هیچ رای جز اینکه نمی حکومت فاسد نمی وکلای چپاولگر دزد نمی وزرای دزد و چپاولگر و مفسد و معی نمی بازوانش که به اصلاح هم در پلیس وجود دارن در قضا و هم در سرانوالی اینا خل شوان خل قدرت شوان اینا اداره به اهل کار سپرده شوان و این در رو صورت با تدوین کمیسیون با تدوین قانون خودش یک تا زمانی که تشکر جنرال بله سر تشکر نظر شما را گرفتیم که با ایجاد همچو کمیسیون ها فقط زیای وقت هستن و نمیتونن که درد را دوا کنیم ریختیا هم سنگزای صاحب پدیر لس و یا ولس و کلون که دیر کمیسیون نجور شد پدوز را لسم کل که څنګه شما په مقدمه که هم اشاره
اشاره ورته وکړه چې د کرنې د وزارت په اډانه کې یو اداره د زمکو په نامه جوړه شو چې هغه به د زمکې څاري او د غصب او مسله به څاري، خو هغه ادارې هم د جرأت ونه شوه کولی، یا د ځینې ملحوظاتو له مخې یا هم د واک له مخې چې نه درلوده د غصبینو نمونه یې په ډاګه نه کړه. کله چې په ولسي جرګه کې دا کمیسون جوړ شو نو بیا هم شپږ میاشتې تېرې شوې. یوازې ولسي جرګې دغه کمیسون اکتفا وکړه د هغو رسنیو په راپور باندې چې دغه څه رسنیو وړاندې کړي وو چې دومره ځمکه غصب شوې ده. د تاسو نوی کار څه ده؟ ګورئ، اول خو مخکې دا زره صاحب ته وویل څه ټول وکیلانو ته هم په یو سترګې باندې مه ګورئ، ټول وزیرانو ته هم په یو سترګې مه ګورئ. دلته پارلمان کې ډېر ښه شخصیتونه دي، تاسو توهین ټولو شخصیتو ته مه کوئ. په ده خاطر باندې که چېرته تاسو د غاصب نوم په ولسي جرګه کې او که د غاصب نوم په کابینه کې یا د غاصب نوم په ارګ کې نه اخلئ، په دې معنی چې هم په کابینه کې ټول غاصبین دي، هم په ولسي جرګه کې ټول غاصبین دي، هم نور په دولتي چارواکي، ولې نوم نه اخلئ؟ چې زه به مثال درته زه به ګورې یو مثال درته وایم. داسې کس ته چې ځمکه غصب کړې ده، مثلا اصلي سړی داسې، هغه دغه ټول خلک د دې انتظار کوي چې پلانکی دی وزیر ده یا وکیل ده، خو وکیل یا وزیر یا هغه شخص یا جنرال ساتو ما مخکې درته زم زکه چا له خونه غصبېږي، د زوراور له خونه غصبېږي. دغه زوراور ګوره، دغه زوراور ګوره، دغه ځمکه غصب کړې ده، مثال په خپل د غصب کړې ده، نوم یې د تاور کړی ده. ایا اوس موږ تفکیک دوه کوز دغه د چا په ذریعہ باندې ځمکه غصب شوی ده؟ ته خو خپل ډوډۍ نشي خوړلی، نو د تا نوم یې پلیست کېده. اوس موږ ته دا کوم لیستونه رارسېدلي دي؟ دغه لیستونه داسې خلکو رارسېدلي، مثال ځمکه یې غصب کړې ده، د خپل د اکا د خپل د تره زوی په نامه باندې ده، مثال غصب کړې ده. اصلي شړای بول ده نوم واخلی تر څو د دغه د تره زوی له نوم څخه هغه اصلي غصب کړی. اوس داسې نس مثال تا له چا سره انډوالي دي، یو قومندان سره ځمکه غصب کړې، مګر نوم یې د تا په لیکلې ده، د لیستو کې تا نوم راغلی ده. موږ د دلو لپاره دغه ښه تفکیک نه غواړم. ستانګزای صاحب، ایا ته کولای شې چې زما نوم د غاصبینو په ډله کې واچوې؟ زه به کار غواړم، زه غواړم زه له تاسو سره شریک یم چې د ما نوم د خپل نوم نه لیکي او زما نوم ګوره. زه تا یا رو غلم تانه پختنه وکم که وینه کما سایه د غزمه که تا غصب کړی، ته راته د غزمه کمال د غصب کړی، پلان کی غصب کړی، پلان کی قماندان هغه به خپل ګور، هغه به خپل نوم نه دفاع کوي کنه. کومه که د شی وکو سایه دی غ نوم یاد کو، د هم ناجایزه د سمګ او د ملت استاد راجګی ګو او څای سه پختنه ترینونه کو او په تور شپکی پیسرات په دبان یو کس د پلان کی غصب ده. باید د معلومات مو ګو کو د اسناد ګور اقلا کبل ورځ د سایه غصب نه لاس مون نشه سیمه نوم خو تا بد ک په ټول بات کې ټول دنیا ته د زغاسی په فزادم در حالي کې ما باندې اثبات کړه شي. نو موږ دا وایو چې دغه تر اوسه اتهام لګېدلی په خلکو باندې د ثابتولو لپاره د وخت موده موږ زیاته کړله. سپدغه کې موږ 15,301 نفر ټول نسو کولی سره کې دې کې به موږ دا اونډه کسانه وکړو. تاسو اشاره وکړه چې 2000 جریبه ځمکه غصب کړی ده، د کوم کلونو څخه دغه غصب؟ دغه د غصب د دغه 12,000 په دې خو باندې شروع شوی ده. دې معنی چې حالت ودانې جوړې شوې دي یا توزیع شوې یا خارګوټي جوړ شوې دي، خرڅ شوې دي. ګوره زه د غصب معلوم شو، دا غصب ولې تاسو ګوره دلته څه شي سي دي؟ د موږ د افغانستان په سطح باندې 355 کارګوټي جوړ سي دي. په 355 کارګوټ کې څلور نوی یعنی هغه اسناد قانوني اسناد تقریبا 55% هغه مراحل ته کړی دي، خو نور باقي مانده ټول غیر قانوني جوړ سي، زوراورانو جوړ کړی دي. خو او زوراور مثال کارګوټي دي تا په نوم جوړ کړی ده. موږ د دلو لپاره صدقه معلومات راټول کو او ترڅو پر یو کولی شو دغه شخص په دغه کې لاس لري که هغه نوم یې نه یې موږ هغه افشا کولی شو پلانکای د دغه پزاریه باندې دغه کار کړی ده ترڅو پورې د خلکو ته معلوم شي. او کوم موږ د نور بشړګانو نمونه اخلو، زه بیا وشای بل ډیر جالب څه درته وایم. رئیس صاحب جمهور او د دوه ماوینینو په دا 12 کلو کې اندیار لسو دواتیاوم کال نه راپدې خو موږ ورته مکتوب لیک درنشاد د شورای وزیران ته س کوم فرامین سره رئیس صاحب جمهور یا ماوینینو ورکړي د زمکو د بلند منزلو په اړه باندې موږ ته هغه یاداشت او کاپی راوستو. تاسو وګورئ ما پرون په تالار کې مکتوب جک جناب مدبر صاحب لیکلی دی څه په دوه اتیا کال نه راپه دوخه موږ هیڅ فرمان نه ده ورکړی، رئیس جمهور نه ورکړی، در حالې کې څه له موږ سره څو فرمانونه پراته دي. څه زه به انشاءالله راوړم کوټې د جوړولو په برخه کې هیڅ فرمان له دوه اتیا کال څخه ولسمشري ماڼۍ نه ده ورکړی، موږ ته رسمي مکتوب را لېږلی ده، رئیس دارونشا د شورای وزیران را لېږلی، مدبر صاحب را لېږلی، او در حالې کې چې مدبر صاحب امضا په همغه فرمانونو کې استه صادر کړی دي، رئیس صاحب جمهور صادر کړی همغه فرمانونو کې د مدبر صاحب امضاګان استه، هغه به انشاءالله بیا راتلونکي هغه ته زده ستاره راوړم. یو
ګومانم ده کیل غنی خدا خو موضوع معلومه ده چې په یو خاص کوي چې موږ هیڅ حکم نه دا ورکړل بل خو اسکه د خپل امزاګانې دلته شته دا څه معنی یعنی موږ په داس یو هغه کې قرار لرو په د خاطر باندې چې موږ په یو څه د ما د غنن نم د کمیشن جلسه ده د موږ سره په دغه جنسه زم کمیشن کې په د باندې پری کورس باید مدویر صاحب راوغوختل سي آیا دغه مکتوب ستاسو مختار لګلې په خپل امزا رسمي او دغه فرامینم تاسو مخته اچو ورته د خپل امزا د دغه امزا باندې صدر سي د شورا د اغنه وزیران دغه مکاتب یا دغه فرمانونه ستا صادر کړی دي دغه چی شي دغه کتاب مخکې دغه مرخه اوس وخت سره جمهور ګوره رئیس وخت سره جمهور داریږي خپل فرامین سور کړی دي تیار نه مختر په کاپیانه پرتی دي هغه په دې باندې انکار کوي چې دغه په هغه موږ نه دی ور کړی فرامین موږ له دې له سود واتیاو کال را په دوه نه دی ور کړی آیا یو بیچاره مسكين کوم غ تورن کوي سر بچکو و زه دلو پاره سم موږ هم په دې باندې ډیر جدي کار وکړو ستر څو پر دغه موضوع ته کلک هغه ورکړي رئیس صاحب جمهور څو فرمان ور کړی ما ویني نه څو فرمان نه چاته ور کړی دي خو وی هم خپل کسان ته ور کړی دي یا زور وکانو ته فرمان نه ور کړی دي اوس دوی بیخي منکرسي سم موږ له دې له سود واتیاو کال تر اوسه پر فرمان نه دا ور کړی د خپل سره لمک سره یو نه څو فرمان ګوره یو فرمان درته کوم څه د هغه ور کړی د په دیاله سو واتیاوم کال کې د بوتخاک منطقه د کوچان تور کړی د سناتور جنود خان په نامه باندې یو فرمان ور کړی چې مدې سره امضا پکې ستاسو درته بلې د فرمان ور کړی په لوګر کې د اوس لوګر او کوچان په جنگ اچولي حالت کوچان ته ور کړی د 2000 جره بزمکه همدغه سي د بلن منزل لو لپاره همدغه سي د خارګوټو لپاره سم مکسر د خارګوټ اسنادونه سم مطالعه کړل چې د جمهور فرمانونه پکې پراته دي نو وخت سره جمهور فرمانونه منکريږي یا مدې سره د جمهور له فرمانونه ځان باسي نو آیا دغه نور خلک به څنګه ځان باسي وزګور زه درته سمو څو کسانو سره د نمونې په شکل باندې ولیدل هلته قواله راوړې د استاد ما قواله ده شریک قواله لرم زه غاسب نه يم اوس د دې قواله باید موږ اثبات وکړو که موږ چیرته وزګور یو مشکل بلم ده که موږ دغه مکتوب لیکو یا اشتلام لیکو هغه ته مغزان د سترې محکمې ته مخې لګیو د موږ سره سافت لري در حالی که سامال تصف نلری یا ایم استوفیت در کابل تولی گو حال تا سناز در زک سال تا معامله ور سره کهی سپیسی ور کلی بیر تا پک اغی کرالی که استیلام کرالی که سودال مکسر راجستار دی اداغ از مکل مکسر صفت لری در حالی که سی چای بنا لری هم دست از اسناد لرم اس مستوفیت تا چو مکتوبون اتلیلی استیلامون اتلیلی پیو کلیس نستا پیو کلیس تا بلکیم سورتلی کلیس تاخ پیو کلیس تا پیو کلیس نستا در دریم بلی بیا دریم بیا لیکلیس نه نستا ایا دا چا کړی دی بیا څو وخت راغورې وای ولا دا نماز امضا نه دا جالي امضا سید ما سره اسناد موجود پراته دي نو د موږ مشکل حاصل په دغه نظام کې ځکه نظام فساد کې اخته ده سترڅو دغه فسادتي موږ یعنی تشخیص نسو کولای او د بی ګناه خلکو نمونه نه شو اخستل بیا راګر زو یو لاند د ملرو درنوي دن کو بیا ان شاء الله ګرځو تاسو هم کولای شئ موږ سره د ټلیفون په کرخه کې اړیکه ونیسي او د فیسبوک په پاڼه کې هم د خبرو نظر په پاڼه کې خپل نظر له موږ سره شریک کړئ چې غاصبین څوک دي تاسو په ډاګه کړئ عام خلک بیا راګرځو انشاءالله.